السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملګرو خاکيار افریدایم او توسلا به پته چې په بیګا په بڑا علم ګدر کې یو مشوم کو ویل ویدلې دی اوس مې رابطه وشو چې رتوي و چې مشوم وسم فا کوي کې دی ډیرو ملګرو کوشش وکړو خور خجاوی نشي ډیر سخ ګر شوی دی بیګا د پیښور نه ته ملګری روغلی وو خو لا تر اوسه نه دی خجاولی مطلب مې دغه ویډیو دغه دی چې موږ ټول ته دا وکړو د الله رب عزت نه دا وته وغوړو چې مشوم په څه ذریعہ سره روبوسي او ټول ملګری ولله دا خوښ کوم چې دا ویډیو شیر کو او ټول مسلمانان ملګری چې وته دا وغوړو ځکه چې مشوم ډیر سخت ګر شوی دی دا ویډیو سپلی کوم دا ویډیو سره وګورو او دا یو ملګری دا ویډیو ولګره لا تر اوسه پاکووي کې ګر شوی دی او ټول ملګری وته دا وکاو چې الله رب عزت څه ذریعہ وته جوړه کی او مشوم دا خووینه روبو سي توسه دا ویډیو سره وکړو سو تر اخره پورې السلام علیکم دوستانه سنگی که پستا پاتا ایسو ویڈیو گانی ما مخیم اوکی دایی مشون دی پا لنگودر که بارا لنگودر که نال تا یو کوای و اغلا غلط دلائی دا مشون دل تلوی بی کولی نور مشون من بمی سراو دا من دا کلی دی چی من دا کلی دا کوی وانی دا چی بوری خشوا و اغاو رو شوا یا دیر وقت کوای و نور خلط دلائی دا کوای چی پنگ دیر دوب تا دا گیرهی شد و کمارو غن اسی پچسی دو وکن والا 9 انچ 10 انچ دا دای آواجی سوگ دا سیل یا پیز دای مشی ریسک والا